بسم الله الرحمن الرحیم خرازونم د کورل را د لسم نمبر لیکچر ده کپتی ر درسونه چې در سره مشکلی نو کول شي چې ګروپ کې لمنګ سره شریک کړي رازونن یو بزنس کارت ډیزاین کو په کورل را کې څنګه کول شو چې یو بزنس کارت په کورل را کې ډیزاین کو راو شو کورل را به اوپن کو ها زرا زما یو رکټنګل راخلم For example, the among the cart and the other. This house is an enable duplicate. Right click, sir. Play them. This shekel, sir. Tell me, chip, pray for the Razo Madilda. The Vatas Sanki, her monazanki. Shape frescum, shape frescoma, or control Q curve. Lagis Horus Daganod Luxera faster after them. Devanikilicum, pass delta per curve vanikilicum. The Mamuli Luxera dasi Barro. Danod silicum, the Victor Posta Sacum dasi, Landirodum. Danisam Berta, select pass. دانوټ به همونی سي زه د سیکم نن زما د مو صحیح کار نه کوي په دې شکل باندې زرا ځنه ته یو کلر ورکوم فار ایگزامپل دا کلر ما ورک اوټلاین تي ریموف کوم لازم دي نه یو بل کاپی اخلم Right click sir, prism. For example, let us a white color work. Razam the shape down. Down come. Ha, dam che down ke. Lagis khauru se pam da gal lande down lar banne. Da gal ta click kum da lag da radesi. Lande taraf ta kash kum. Da gal nur nisum nisi barai. Dish kal banne zar. Mamuli wande kash kum. لاګې څخه ورسته راځم دی پاسینی دی یلو ته دی تزه یو بارډر هم ورکوم فار ایگزامپل وایټ دی دینه ورته لګ در اوټلاین هم زیاتوم سمره ستاسو خوخوي دواړه سلیک کوم کنټرول جی ګروپ کوم او راځم رائټ کلیک پاور کلپ انسرټ دی ته خاطر دی زی پوره کوم تاسو دا کارو کو زوس راځم یو بل ریکټنګل رخلم کنټرول پریس نیسم shape press com control sara da kunje lag zara smooth com dis ba control press com da kunje ham sumra zara bazan ur ham kharazam da ta da rotate com for example jis sara klikam ya az ba da ulikum nayi ba uliki دا به زه وکم لږ زره به شپ سره ورسم او کوچ نه بکم ډایرکټ روټر کوم په دې شکل باندې تاسو ښکاری خرازم دلته پردم دا زه شپ نیسم ور کوټه کوم لږ زره نور هم تاسو به خو برابر کی څومره چې ستاسو خوښ وي دې شکل باندې تر ازم دیتا اوټلاین یلو ورکوم اوټلاین ورته هم دي درل سکوم زاته ومه فار ایگزامپل 3 هم دینه بل ډوپلیکیټ اخلم چې کښ کوم رائټ کلیک سره پرم دیتا زه وایټ کلر ورکوم اوټلاین هم ورته وایټ ورکوم دغه شپ د دیبل شپ زخه لسکوم لاندې کوم شپ داون لاندې شو دی اولنی شپ ته زه وایټ کلر ورکوم یا وایټ یا بلیک چې کوم استاسې خوخوي خو دې ته دا ورلاین زه لګ در نورم سکوم کوم فار ایگزامپل دوا او ورته وایټ کلر ورکوم ته دې شکل باندې یا ورته دا یلو ورکو وایټ صحیح ده او بلیک صحیح ده
دا کنټرول جی گروپ دې څخه بل ډوپلیکټ اخلم رائټ کلک سره دلته زپریل یو دا بل هم اخلم پاس وړم دلته په دې شکل باندې زپریل تاسو ته ښکاري په دې شکل باندې زرا زم درې وړ سلیک کوم کنټرول جی گروپ نور به منظم کی تاسو لګ زره بزه تاسو کوم زوم کوم لګ زره بای کښ شب ګپلس نیسې زه دا بیرته ان گروپ کوم دا هر یو بیل بیل زه ما سره ان گروپ شو زه راځم فار اگزامپل د زرګرۍ کارت جوړوم زه ټیکس لیکم دلته زوم لیکم فار اگزامپل الفت ظهیر زرګرۍ شفټ راځم یو فون ورته انتخابوم فار اگزامپل زه دلته وحید سلطان دا فن ما انتخاب کو ورتا لازم دا ٹیکس اجوم خادی دا زه وائٹ کلر رکم تا سخکاری وائٹ کلر ما ورک کورڈ لائن ورکو یہ ہم رہا شر وائٹ کلک اورڈ لائن ما بلیک ورک F12 رسکم دا کیبورڈ نا اوزلتا ورتا سکم اورڈ لائن لگ ذرا زیتون سموت سموت اوکے خال آغیس خوری سزر آزم یو سو اکسون رو روڑم پر اگزامپل یو دو دری دا بزر روڑم آلتا کورل را تا پور کلپ کمانڈ و تاسو سناسی زکړه یو سره زو دا کوم څونه چې مار وړو په دې شفونه کې د پاور کلیپ کمانډ په واسطه سکو انسایټ کو زم دلته دا کمانډ رائټ کلیپ پاور کلیپ رائټ کلیپ په دې باندې هم او پاور کلیپ انسایټ د ټولو کې ما یو تصویر واچو به تاسو کنټرول سره دی شپ ته د نکیګم ها دا ویډیو په دې خاطر بندو شروع کوو جل د خلک راځي نو په دې خاطر باندې خلک خبرې به کې باید رانی شي نو په دې خاطر دا ویډیو بندو چلانوم خرزو شپ تر داګز بسو کو دی دغه ته برابر کو پدی شپ کی پر اگزامپل د کنټرول پریس د خو شو سره زم کنټرول پریس لیدل دنه کیګم دی شپ ته چکل دنه شوم د زه هم نسمو شپ سره سکم د ز ور کوټه کوم نسی کوچ نه کومل دا نور هم کنټرول اغړی پریس به راځم دیتا پدې هم ځکه کنټرول پرنس نس موږ کلیک کوم دا به څنګه کوم دا به هم شپ تر څو کوم دا اګز به کوچ نه کوم تر څو دې شپ کې څنګه شي په موږ په منظم ډول ریش ښه تر دې زه پوره کوم موږ تاسو ډیزاین وکړو اوس راځو تاسو سره به مخ کې وویل چې تاسو سره به تیار دغه وي تلیفون شماره او ادرس او دا شم به درته ویزر اعظم ملته لیکم همدغه ټیکس را کښ کوم سی رایټ کلک سره پریدم زه لیکم اف اته پرس کوم کنټرول اے دلته مثلا دلته هر ډول سر زر لکه سنگاپوري دوبی او داسي داسی نور په ار ځان بایا تر لاسه کولای شي داسې یو شبه تاسو ولیکئ که نه سینټر دا به زه راواخلم شپ سره به زه څه وکړم کوچنی به کړم شپ به فریس ونیسئ او دا به څه وکړئ کوچنی به کړئ دلته به ورته ښه د صحیح منظم دې شکل باندې زه راځم دې ته بلیک کلر ورکوم او لاین ته بخیری مو کوم لږ زه راځم زوم هم کوم تاسو ته تر څو تاسو خو به صحیح دقت سره کوئ زه راځم یو ریکټنګل هم راخلم زما د مو صحیح کار نه کې په دې خاطر باندې شپ پرس کوم او د دې دغه کنجونه سلور وړ سکوم سموت کوم
یارون کوم اور لائن ورته دي نه هم سکوم لګ زت کوم رائٹ کلر سره سکوم ورور دا کوي ټول بس خوږی نه تخیر وړي خزه به چرال بس ګور سه شو خاطر دي زبور خو اوس مشکل نشته خرزو دا به سلیکم لگ ذرا بہن اور سو کم ہم کچھ نہ کم لاغیز خور سے ذرا زمان دلتا ز مسلین لکم او شماری فر اگزامپل زلی کم مسئول لکم الفت زہیر خرازو داسې لیکوم دي ورته زه فنډ هم انتخابوم چې کوم فنډ ستاسې خوښه وي تاسو کولی شئ چې مختلف فنډونه ځان سره څه وکړئ انسټال کړئ کلر ورکوم ورته فار اگزامپل ده خط شمارې هم لیکم فار اگزامپل 0 8 داسې شماره به تاسو څه وکړئ ځان سره اضافه کړئ دا شمارې شوي ذرا زم دا فن بدلوں میں بل فن روڑوں فار اگزامپل دا فن شو تا صبح دا سسٹم اور دخ برابر کی اگے خبر سر اعظم اعظم ہے اور درس ور کوما سنگ نہ وقت رہے رو کین والا نا وخت شو استاد نا وخت مرزا کنه ګوره صحیح خرازو زه ور ټینګل رخلم دا هم شپ سره سکم راوند کوم ځان ته چاوا چاو زه د بلیک کلر ور کوم اور لائن تری ریموف کوم اور ادم ادرس لیکم ادرس مارکیٹ دوہم منزل چپ طرف پگن نمبر دکان دا سی ادرس بتاو ځان سره ولي گئی تاسو وای صحیح زه خو زده ځان درس ادرسونه دا شین زه لیکم خو تاسو کو ډیزاین کوئ او چاته ډیزاین کوئ نو هغه مکمل ډیټیلز څه اخلي نوم او ادرس او نمبر یو بس چې شفت فیس ریزم ته وایټ کلر ورکوم ښه صحیح شو د ادرس شو نو په دغه سي یو بزنس کارت چې کله موږ تاسو ډیزاین کوو نو دغه یو اسانه طریقه و صحیح شو تاسو کولای شئ چې په دې کې هم واتس اپ نمبر یا ایمیل نور داسې شی اضافه کړئ ما خو صرف همدونه شی اضافه کړئ چې سب ما ته ښه ښکاري تاسو کولای شئ چې مکمل یو چاته ډیزاین کوو نو هغه نه باید مکمل ډیټیلس واخلئ او هغه پکې ځای په ځای کړئ دغه یو لنډ غونډې بزنس کارت ډیزاینو دا به زه کنټرول جی کم ټول به یو کم راځم فار اگزامپل یو بل ډیزاین ته زه راځم ریکټینګل اخلم خو ګور از چې دا ریکټینګل اخلم تاسو ته ما غو فکر کړم کړو تاسو ته ما هغه ویډیو کې هغه سیزن په اړه کې ویلو چې کارت ډیزاین دا ټول تاسو وسو کوي سیز ورکوي ډایرکټ صحیح ده کنه صحیح نو تاسو به ماغه ته سیز ورکوي او کارت بابل سیز ورکوي هغه نه بعد په کار شروع کوي خزر اعظم یو بل ساده ون ډیزاین کوم دا هم دا نه بوله ډوپلیکیټ اخلم رائټ کلیک سره دې شکل باندې ښکاری تاته شپ فریس کوم کنټرول کرف راځي کنټرول کرف دغه نوټ سلی کوم داسې لږ دره بره وړم له هغې څخه وروسته راځم بېرته بیا شپ فریس کوم په دې به کله کې کرف به سلی کې او څه به وکړي سیانوامه څه شو
رمد خرازو دا بس تسې په دې شکل باندې څه وکړم لږ ذره بس دا عمره بس ای تاسو څومره خخ کړی سیده راځم دې ته کار وکړم فار اگزامپل دا آنلاین څه کوم ریموو کوم دا به داسې لږ ذره دراندې کړم له هغې څخه وروسته زه یو بل ډوپلیکیټ اخلم دې ته رایټ کلیک او رایټ کلیک سره څه کوم پرېږدم فار اگزامپل دې ته ما دا کلر ورکړه دینه زه هم آوټلاین څه کوم ریموو کوم د رایټ کلیک سره او دا شپ ډاون وړم له هغې څخه وروسته په همدې دغه کلک دی په دې کلیک کوم دغه علامه چې کلرال دا روټ دی اوس داسې د دې خوا څنډه څه کوم لږ ذره داسې پورته وړم تا څه ښکاري دا دا دوزه سلیکټ کوم داسې ما سلیکټ کړم بل ذره داسې پاسې سم دا هغه وروسته راځم دې لاندې نه بل ډوپلیکیټ اخلم کومه ونه لاندې دا بول ان ګروپ کې دغه بسله کې سره راکښ پکې ولاندې به رائټ کلیک سره سو کې پرې دی دي فار اگزامپل زه اوس دا کلر کوم دا هم شفټ ډاون جوړو جوړم تیر په دې کلیک دا ولوګ زړه دا به سو کوم بیرته لاندې دسې راولم دې شکل باندې مارا وسته خرزم دینه بل ډوپلیکیټ زه هم اخلم کومه ونه دغه سورنه رائټ کلیک سره کښ کوم پرې دمه دا فار اگزامپل زه دا کلر کوم دا هم زه شفټ ډاون وړم شفټ ډاون شکل ما دا وړو په همدغه کلک د تیار په همدې دغه کلک کوم دا کوم چې سلک دی او دغه څنډه به لږ د څه وکړي پاس بای معمولي غولې څه وکړي کش کې دې شکل باندې له هغې څخه وروسته زه راځم دغه سور شیپ ستلی کوم او دې ته کلر څه کوم بدلوم فار اگزامپل ما سپین ورکړ سپین کلر دا هم زه لږ ذره پاس تا مو اوس رانه وړو که نه نه استاده ګوره که نه داسې کوم نه صحیح ښه له هغې څخه وروسته زه څه کوم دا ټول زه سلک کوم دسې ما سلک او لږ ذره زه څه کوم پاس دا هغې نه وروسته زه رایټ کلیک کوم او انسایټ دا به څه وکړي زه به ته اول دغه کلر ورکړم دا به څه وکړم اول به دا څه وکړم رایټ کلیک فور کلیپ انسایټ دا راوړم څه به دا ونیسم فور کلیپ ټول به څه وکړي که ګروپ کې هم انسایټ کېږي او که یو دا کې هم ستاسو خوښه ده صحیح ده که نه راځم سپین به سلک کېدل ته رایټ کلیک او پاور کلیپ انسایټ د هغې څخه وروسته دا به دا کې سلک کې رایټ کلیک پاور کلیپ انسایټ ښه ټول خو دلته مونږ انسایټ کړو صحیح شو ډبل کلیک کوم زه راځم دې ته زه دننه شوم اوس زه راځم دې وایټ بیکګراوند باندې کلیک کوم او شفټ پس یې راځم په دغه بلو باندې کلیک کوم شفټ اپ له هغې څخه وروسته راځم په دې اخري باندې کلیک کوم او څه کوم شفټ اپ ښه دا خو وشو دا ټول زه داسې سلیک کوم او لږ ذره څه کوم کوچنی کوم داسې بله طرف ته تاسو څه ښکاري دا به زه څه وکړم برابر زه ویسم یا په عروض کې په واسطه یا هم د موس په واسطه څه وکړي برابر کړي صحیح شو صحیح شو ښه ریبه شي دا سلیک ډبل کلیک او دا بزل درا دې درا وړو دا یلو بز هم ډبل کلیک کوم او دا بل درا ز سو کوم دې سپنی شکل باندې صحیح شو خزر اعظم تر دې زو خصوص مشکل نشته نو استاد خرازو زو یو سرکل راخوم فار اگزامپل ما سرکل را واغست کنټرول لیسم او اعظم دلته سرکل تاچو ګورم ما مخکې تاسو ته وویل که چیرته مونږ کنټرول بټن فریس ونیسو کنټرول بټن او سرکل یا ریکټینګل ډرکو نه هغه بس کیږي په صحیح دي تاسو باندې بس کیږي مونږ سره تاسو سره رسمي یعنی کاګه مګه باندې خالي دین آوټلاین زه هم لري کوم آوټلاین مال لري کزر اعظم ته لګر شیډو ور کوم شیډو څخه وروسته اعظم دلته په دې کې لیکم کلر ورته نرمال اخلم او لږه خبره څه پدې زل کلی کوم تر څو څنګه شي دا نو د لږه یو لوګو راوړم دي چې زه تاسو څه کوم یو لوګو راوړم فار اگزامپل ما سره تاسو زه دا لوګو راخوم رائټ کلیک دا څه کوم ډایرکټ پاور کلیپ کوم دی سرکل ته نو څه شو دا موږ سره پاور کلیپ شو دا به تاسو کوي دا به منظم کوي څومره تاسو ته ښه ښکاري هغه عمره به وکړي صحیح شو خزر اعظم ټکس لیکم
زرازم ټیکس لیکم فار ایگزامپل یو دانه ما سره ده زه لیکم بهیر گرافکس خدام اولی که زرازم ده فرند فامیلی سکم بلدو در اخلم دلتا سکم منا تمامه من نغاله کلی دا چه داغه به ارتو چه من تو زنگو دیت از یو کلر رو کنم فر اگزامپل ده چی کم کلر ساسی خواه خوی؟ اگه بل من بکر تو اگه دامن ورکو ده واقعی دورتا خدیش شکل ماندی؟ ساحل زرازم یو ریکتنگل اخلم درکوم دسی فدی شکل باندې درکوم او دسو کوم دا شکل باندې دا کلر ور کوم فور ایگزامپل دا اور لاین سو کوم ریموف کوم نو دا یو بل موږ سره ساده غونې د بزنس کارت ډیزاین تاسو کولای شئ چې مختلف قسمه ا بزنس کارت سو کې ډیزاین کی خاکه چا سره په دې ویډیو کې څه مشکلی نو کولای شئ چې گروپ کې له موږ سره شریک کړئ او نو تاسو هم کولی شئ چې داسې مختلفې بزنس کارت ډیزاین کړئ یوه خبره زما یاد وساتئ تر څو چې په کورلډرا کې عملي کار ونه کړئ نو کورلډرا څه وایم که ستاسو زده شي نو په عملي کار باندې ډېر توجه ورته وکړئ تر څو څنګه شي کورلډرا سره بلد شي نو چا سره څه مشکل نو کولی شئ چې گروپ کې له موږ سره شریک